زمونږ او د کافرانو په منځ کې فرق او دیوال هغه دا دی مونځ کول چا چې وي مونځ پرېښود دا سړی هم کافر شو کم سړی چې همیشه مونځ پرېږدي او نه یې کوي دا د ده طریقه ده او دی مړ شو نو په ده باندې به جنازه نه کوي دی به لمبی نه دی به کفن کې نه دی به د مسلمانانو په مقبره کې نه خښې او د ده دپاره به د بخاني دعاګانې نه غواړي او دا مونځ چې څوک نه کوي که نه دا مونځ چې څوک نه کوي نو عمر بن الخطاب رضی الله عنه وی لا حظ فی الاسلام لمن ترک الصلاة څوک چې مونځ نه کوي په اسلام کې د سره څه برخه نشته دا د عمر بن الخطاب رضی الله فتوا ده او د دې نه مخکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونه ویل العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر زمونږ او د کافرانو په منځ کې فرق او دیوال هغه دا دی مونځ کول چا چې وي مونځ پرېښود دا سړی هم کافر شو دومره غټه مسله ده وړه مسله نه ده ګورئ تاسو دا پوه شئ چې کوم سړی همیشه مونځونه نه کوي او دی مړ شو نو علماو د ده په باره کې څه فتوا ورکړې ده داسې معمولي خبره نه ده ګورئ کوم سړی چې همیشه مونځ پرېږدي او نه یې کوي دا د ده طریقه ده او دی مړ شو نو په ده باندې به جنازه نه کوي دی به لمبی نه دی به کفن کې نه دی به د مسلمانانو په مقبره کې نه خښې او د ده دپاره به د بخاني دعاګانې نه غواړي څه معمولي خبره ده ته مونځ نه کوې دا وړه خبره ده د مونځونو اهتمام کوئ او دا ما چې کوم وایي چې ډېر مونځونه کول تا رسوي دغه مرتبې ته چې د پیغمبر سره ګاونډي شي مطلب دا دی چې د دې فرضو نه علاوه نفلي مونځونه به ډېر کې فرض خو به کې فرض خو لازم دي مطلب دا چې یو سړی فرض مونځ کوي او د هغې سره سره نفلي مونځونه هم ډېر کوي د فرض مانځ سره چې کوم سنت دي دا شان تهجد کوي او دا پرېږدي نه په مخه یې کوي دا سړی به پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره جنت کې ګاونډي